جی بالکل، نن پگل بہار پجان شادی حال کی یو پروگرام منعقد شو چې هغه سابقہ گورنر حاجی غلام علی د هغې مشری کوله. هغې په خپله وینا کې دام وویلی چې سرحد چمبر لبا انشاءالله زه یو نوی رنگ ورکومه، دې کې به د غریبو او د مالداره هیڅ فرق نه وي. سابقہ گورنر صاحب دام ویل چې تاسو یو پیرا مونږ کامیاب کړئ، انشاءالله تاسو وګورئ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گورا دا سرحد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری انتخابات تھی درستو لس پنزلس کالونا دا پیخور بزنس کمیونٹی تاجران صنعتکار دا ډیر مشکلاتو سره مخ شوی دی او رس په رس دا چیمبر افادیت دا چیمبر رول آغا ختم شوی دی. نو بیا دې کال اوس چې چونکه انتخابات دی دا پہله ځل دی چې درې میاشتې مخکې هغه خلک راووتل که نه هغه په آخري ورځ هم نه راووتل. سرحد بزنس الائنس په دې معنی متفق شوی چې موږ به د هر سیکټر نه خلک کلو د بزنس کمیونټي مشکلات د ختمولو لپاره تعلیم یافته کوالیفایډ ویژن والا خلک او خاص کر چې د هر سیکټر نه دا بلو هلکه موږ ته خپل ډیرو ملګرو ویلي ما ورته چې ګوره موږ به نه ودرېږو، زیرعلي شاه به نه ودرېږي، ساګ به نه ودرېږي، سراج به نه ودرېږي، بلکې موږ به هغه خلک ودرو چې هغه هر سیکټر نه. نن تاسو وګور چې دا څومره خلک دن نو دې نه زیات بار ولاړو، دا یو ریفرنډم و د هغودو خلاف او انشاء الله تعالی ما دوی سره څلور پنځه وعدې وکړي چې یو خو د چیمبر دا ساګ چې پرېوتې دا به موږ بهالو بے د بزنس کمیونٹی دا مشکلات چری د دې ګړ به دا چیمبر جوړو او د هر سیکټر چې کومه مسئله ای هغه خلق داغې مشران کاغه بیاری کاغه پولیسی کاغه اف ای ای کاغه ریوی ابال ترازی او دوی دو باوري او خو باوقار طریقې سره به دا مسئله حل کیږي او دغه رنګ د فیصول دوی دو علی مالدا به 50% کمو د خط لزر روپیه لی مالدا به دوو تراولو بعد نه 50,000 لی مال هغه هم دوو تراولو. بیا چیمبر کې ګوره شناختیمبر ممبر دپاره شناختی کارډ ډرایوینګ لایسنس اصله لایسنس دا په چیمبر کې جوړیږي انشاءالله دا به کوو. ممبرشپ به آنلاین وي دا نه چې هلته زیاده دي اوس لږ څنګه چې دنیا روانه ده داسې به سرمنګ هم روان نو انشاءالله تعالی کوم نن ډیر زیات پر جو شنداز باندې راغلی زمونږ نه زیاته جذبه وه او ما په خیال یو کره زمونږ باندې بل راواړول انشاءالله خدمت دی. ګوره زه سرحد چیمبر ټولو ممبرانو ته ویم چې تاسو دوه ویشت کاله آغاز مو ولیدي دا دوه کاله دا وګوري زمونږ دا کنډیډیټ ته وګوري یعنی داسې کنډیډیټ څوک هم نشي راوتلی دا دومره مشکله فیصله وه ولې ته ما سه ګرځې دا ګرځې دا ګرځې دا ټول اګنور کوم او سیکټر والا راولم او سیکټر له پخپله تلیم یعنی درې څلور کسان خو موږ په زور ودرولې دي چېره هغې سره د دې خلکو عزت او وقار کې به اضافه کیږي. نو ټول ممبرانو ته دا خواست دی تا چې سرحد بزنس الائنس دا کنډیډیټ کامیاب کړي. په دې پروګرام نه خو زمونږ دا چې کوم مشرانو کمې خبرې وکړي دې نه خو چې کوم دی بھرپور مطمئن یو او ان شاء الله الله نو امید دی که نه چې دې ته به الله پاک بری ورکوي او دا به پېښور کې پی کې دپاره ان شاء الله چې کوم دی که نه ثابت قدم هر قسم منډې دپاره به دې موسه ولاړې ان شاء الله. زما خو ټول ملګرو ته دا میسج دی چې بھائی دا سرحد بزنس چیمبر چې کوم دی دې ته بھرپور سپورټ ورکوي ان شاء الله. امید دی که نه چې زموږ به هر یو مسله الله پاک د دې په ذریعہ حل کوي ان شاء الله. میرا نام ریاض حسین ہے، ایکس چیئرمین پاکستان کیمسٹ اینڈ ڈرگسٹ رہا ہوں. ابھی جو ہے تو سرحد چیمبر کے الیکشن کے لیے سرحد الائنس کی طرف سے کھڑا ہوں. کمپین کا ایک حصہ ہے جو آج جو پروگرام ہوا ہے کیمسٹ یونین کی طرف سے، تو یہ ہماری کمپین کا حصہ ہے. سارے ووٹرس کو بلایا تھا، اللہ کا شکر ہے بڑا اچھا کامیاب پروگرام تھا. ہمارے اندازے سے زیادہ لوگ جن کو بھی ہم نے انوائٹ کیا ہے وہ سارے موجود تھے. اس تو وہ دیکھیں جو مارکیٹس ہیں جو بازار ہیں اس کا ایک صدر ہوتا ہے. جہاں مارکیٹس یا بازار میں جب کسی پہ کوئی مسئلہ آتا ہے تو وہ اپنے صدر کو کہتا ہے اور صدر کے پیچھے کوئی بھی نہیں ہوتا. صدر
आगे हो जाते हैं जब।